او اوس زموږ درون میلمه او د افغانستان پیژندل سوی شاعر ښاغلی عبدالوهاب سرتیر صاحب څخه هیله کیږي چې راسي او خپل شعرونه موږ ته واوروي تر څو موږ ماته نور تاسو ټولو کور ودان ډېره مننه د تاسو ټولو نه تاسو ټولو درنو حاضرینو په اجازه دلته د پښتو او پښتونولۍ ډېرې خبرې وشوې ما زړه و چې بل څه ووایم خو په همدې اړوند به زه هم یو شی چې ډېر پخوا مې لیکلی او یو ځلې مې اورولي دي د دوهم ځل لپاره به یې تاسو ته واورم وایي اغیار چې د غضب ژبه ده زما پښتو چې د ادب ژبه ده ما ته د امن ملایکه ښکاري ما ته د امن ملایکه ښکاري د انساني غوره مذهب ژبه ده اوس بلبلې په باغو کې وایي اوس بلبلې په باغو کې وایي د ترانم او د طرب ژبه ده پخوا د پوهې په نصاب کې نه وه پخوا د پوهې په نصاب کې نه وه اوس د پوهنې او مکتب ژبه ده د دې هېواد د تاریخي وګړو د دې هېواد د تاریخي وګړو د لوی ټبر او لوی نسب ژبه ده دا هغه ژبه ده چې مرګ نه لري دا هغه ژبه ده چې مرګ نه لري دا د غرغش دا د شنسب ژبه ده زه یې د ټولو ژبو مور ګڼمه زه یې د ټولو ژبو مور ګڼمه هم د عجم هم د عرب ژبه ده پښتو غیرت خدای غیرتي سرتیره پښتو غیرت خدای غیرتي سرتیره په دې دلیل وایم د رب ژبه ده بس وایي چې د نور چا وخت ونه نیسي د میخانې وره ته ولاړ دي خلک د میخانې وره ته ولاړ دي خلک جامونه تش ساقي شراب نه لري پخوا د درو په قیمت خرڅېدې دا تورې تیږې چې نن آب نه لري په خره یوازې کتابونه بار دي په خره یوازې کتابونه بار دي دا بې کتابه هیڅ کتاب نه لري له سرتیر مه کوئ د حال پوښتنه دومره خفه دی چې حساب لري ریاضي ټوله تقسیم نه ده په طریق پوکزان ریاضي ټوله تقسیم نه ده په طریق پوکزان په سر په جمع تناسب او په تفریق پوکزان دا ښه ویش نه دی زوروره چې ذلت وویشي ښه تقسیم دا دی چې له موږ سره خپل پت وویشي دا به جفا وي دا تقسیم در سره نه منمه چې په وطن مې چاړه کېږي او ملت وویشي دا به جفا وي دا تقسیم در سره نه منمه چې په وطن مې چاړه کېږي او ملت وویشي موږ سره جمع که چې یو شو بېلوې به مو نه ژوند مو خوښیو سره ضرب که کموې به مو نه غم او خوښي به سره ویشو نه تنها غمونه دا تناسب نه دی چې بار کړې یو په ما غمونه سرتیر صاحب هغه مو چې تاسو څوک پالو نه درولي څوک نور چې بس مې ماړه دغه یو بل نظم دی دا به درته واورومه خو لږ په رنلوی دی څنګه وکړم دا یو چا اورېدلی دی چې دلته دی دغه سړی احسان الله خانه دا به واورو توکل په خدای سره شی شو
ما سره د ژبې زه وخت کې د پښتو معلم وم ابي په لیسه کې د استقلال په لیسه کې نو زه به چې څنګه تلم دا شعر به مې ویلي چې که پښتو ده که دري ده بلوچي که پشهي ده زمونږ ژبې دي دا واړه ترکمني که ازبکي ده زمونږ فرض دی چې دا ژبې را ژوندۍ کړو چې بډا شي د دوی ژوند د خلکو ژوند دی هسې نه شي چې پناه شي نو د بدخواهانو تنګ نظریو دې ته اړ کړم چې که څه زیاته رانه سوې وه د پښتو ژبې په ارتباط مې دا په یو سیمینار کې اورولی دی او دا به یو ځل تاسو ته بیا واورو د معرفت هنداره د پیژند او معرفي زما پښتو ده هنداره د پیژند او معرفي زما پښتو ده ژوندی په همدې ژبه یم هستي زما پښتو ده پوهان که یوه خوړلې دي په ژبه د زردشت کې پوهان که یوه خوړلې دي په ژبه د زردشت کې دا زه ورته په ډاډ وایم حتمي زما پښتو ده او همداسې په تاریخ کې لکه هر څه چې لوټ شوي همداسې په تاریخ کې لکه هر څه چې لوټ شوي تر برید لاندې راغلې زرواري زما پښتو ده موږ ټول په دې پوهېږو چې مړې شوي ډېرې ژبې موږ ټول په دې پوهېږو چې مړې شوي ډېرې ژبې ژوندۍ چې لا تر اوسه ده قوي زما پښتو ده خوبونه یې لیدلي همیشه غیار د مرګ دي خوبونه یې لیدلي همیشه غیار د مرګ دي اوس ټول په دې باور دي چې نه مري زما پښتو ده ټول عمر یې څپېړې د جفا په مخ خوړلي ټول عمر یې څپېړې د جفا په مخ خوړلي او ولاړه مختصفر د هر تیري زما پښتو ده نامي په کندهار کې زموږ ښکلې اصطلاح ده نامي په کندهار کې زموږ ښکلې اصطلاح ده په دغه اصطلاح وایم نامي زما پښتو ده او ریښې د زردشت په اوستا کې دي لا تاندې ریښې د زردشت په اوستا کې دي لا تاندې لرغونې شتمني ده تاریخي زما پښتو ده بهار د ژوند وینمه په څانګو کې چې خاندي نن ژبه د بلبل او د ساقي زما پښتو ده مارغان چې دا له سوزه ډکې چغې وهي باغ کې اواز ته یې ورکړي دا ګرمي زما پښتو ده د نن خبره نه ده له زریزو درته وایم ساتل په خپل ځان کې موسیقي زما پښتو ده او ډاډه په سبا یم تر ابده به ژوندی وي ډاډه په سبا یم تر ابده به ژوندی وي ساتلې چې تر ننه الهي زما پښتو ده او اسمان کې ملایکو اورېدلې او زده کړې اسمان کې ملایکو اورېدلې او زده کړې شپېلۍ کې غږولې چې شپونکي زما پښتو ده او په نظم او په نثر کې لري لوی ډګرونه او پیل کړی نن سبا چې زندګي زما پښتو ده او پلوي جګوي له مخه هره ورځ ښاغلي پلوي جګوي له مخه هره ورځ ښاغلي سینګار چې لکه ناوې د سپرلي زما پښتو ده او دا ټولې د نړۍ ژبې دا ټولې د نړۍ ژبې که وګڼو موږ خویندې دا ټولې د نړۍ ژبې که وګڼو موږ خویندې د هرې بیبي وایي چې بیبي زما پښتو ده او پښتو که ژبپوهانو سانسکریت سره تړلې پښتو که ژبپوهانو سانسکریت سره تړلې دا ژبه د ریشیانو ده ویدي زما پښتو ده او ژوندۍ ده راوتلې د وختونو له طوفانه غلیمه څو چې ژوند شته ده باقي زما پښتو ده او ځپلې له هر چا ډېره په خپله پښتنو ده ځپلې له هر چا ډېره په خپله پښتنو ده او سره یې دې چې کړې پاچاهي زما پښتو ده پښتون په پټو سترګو پردي ساز ته نڅېدلی پښتون په پټو سترګو پردي ساز ته نڅېدلی او زغملې په تمکین دا ګمراهي زما پښتو ده واکمنو پښتنو یې چې پالنې ته شا کړې ځپلې له همدې وجې پردي زما پښتو ده او د فیل غوښې ویده پښتون لږ سترګې غړولي د فیل غوږ کې ویده پښتون لږ سترګې غړولي ښایسته چې لکه ګل نن د مالي زما پښتو ده ولاړه د سرلوړې نن د نورو ژبو څنګ کې هم ژبه د پوهنې هم ټي وي زما پښتو ده او په زور د ننوتې
په زور د ننوتې کمپیوټر او انټرنیټ ته په زور د ننوتې کمپیوټر او انټرنیټ ته پیل کړي له هر چا سره سیالي زما پښتو ده. پښتو په ټولو خویندو ژبو پښتو په ټولو خویندو ژبو پښتو په ټولو خویندو ژبو مینه لورولې پښتو په ټولو خویندو ژبو مینه لورولې. نو ځکه په جرات وایم عالي زما پښتو ده. لمنه کې نن سبا غوړېږي نورې ژبې لمنه کې نن سبا غوړېږي نورې ژبې پرې کړې چې دا کمې مهرباني زما پښتو ده. پښتو د تعصب له هره بنده ده آزاده پښتو د تعصب له هره بنده ده آزاده. پوهېږي په دې ټول چې انساني زما پښتو ده. حاجت به د توضیح نوي پوهانو ته د دې چې حاجت به د توضیح نوي پوهانو ته د دې چې هم توره هم میړانه هم دوستي زما پښتو ده. پښتو ماته د ټول جهان د ژبو عادي ښکاري پښتو ماته د ټول جهان د ژبو عادي ښکاري. لومړۍ ژبه که وڅېړئ بیخي زما پښتو ده. بشر به په لومړۍ ژبه کې مور ته ویل مویر بشر به په لومړۍ ژبه کې مور ته ویل مویر او نو ځکه لومړۍ ژبه واقعي زما پښتو ده. ډېر ژر به د هنر د اوو ښارونو عادکۍ شي ډېر ژر به د هنر د اوو ښارونو عادکۍ شي. اخیستې دا د پنځ مبارکي زما پښتو ده. پښتون یم سرتېر چې په پښتو مې قلم څښلي هم نثر په پښتو هم شاعري زما پښتو